قول په دې باب کې د بعض علماو ده، خاص کر د محمد ابن علی ابن محمد الشوکانی دا غا نظر ده. محمد ابن علی ابن محمد الشوکانی 1250 کې وفات ده، زمونږ استاد سره 200 کال وړاندې تقریبا هغه تفسیر لیکلې ده فتح القدیر د شوکانی یا بنی اسرائیل لاندې، هغه به په دې رد کړی دی. وایي بعضې خلک ردونه وایي، وایي دې ته هیڅوک رد نشته، ځکه قرآن په مختلفو واقعاتو کې راغلی دی. نو یو واقع یو شان نو بله بل شان نو بله بل شان وایي دې رب ته هیڅوک رد نشته. داسې دریب کې وایي لامبو وایي چې دوی نه دي مکلف شوي. واستغرقوا اوقاتهم في فن لا يعود عليهم بفائده وذلك انهم ارادوا ان يذكروا المناسبه بين الايات القرانيه. خدا دا امام شوکانی نظر ده، د جمهور متقدمین قول ده ده چې نه رب ډیر مهم شی ده، او دې کې ان شاء الله ډیرې فائدې دي. دا به موږ وقت وقت سویو د الله په مدد او د الله په مشیت باندې. دویمه خبره د سوره بقره دعوه. دعوه د سوره څه ده؟ دې دعوه کې درې خبرې علما ذکر کوي. څوک وایي د سوره دعوه ده؟ اثبات المقاصد الاربعه بالحجج التامه. دا څلور مقصدونه دي دا په پوره دلایل ثابتې، توحید، رسالت، جهاد او انفاق. اثبات المقاصد الاربعه بالحجج والبراهین. مقاصد اربعه څه دي؟ توحید، رسالت، جهاد او انفاق. چا دا ویلې دي؟ د سورۃ بقره دعوه ده، عرض الاسلام باجمعه، طول اسلام پیش کول خلق ہوتا. اسلام وای د شپږو شیانو نه جوړ دی. ایمانیات چې به عقاید وای، یو عبادت اعمال چې ته وای، دوا اخلاق چې هغه انفرادی امور دی، معاشرات چې هغه شریکه زندگی تیرول دی، معاملات کاروبارونه، خلافت او نظام چې دا اجتماعي امور دي. د شپږ خبرې اسلام ته بس کوي، او سورۃ بقره د شپږ واړو نه بس کړی دی. ایمانیات عقاید هم شته، عبادت او اعمال هم شته، اخلاق هم شته چې انفرادي امور دي، معاشرات هم شته، دی معاملات هم شته، خلافت او نظام هم شته. انی جاعل فی الارض خلیفہ ان الله قد باث لكم طالوت ملكا. نو د سورت دعوه شو عرض الاسلام باجمعه، ټول اسلام خلکو ته پیش کوي. دریم قول داده سورت دعوه څه ده؟ الایمان بالله والرسول وبكتابه وباليوم الاخر. ایمان الله باندې، پیغمبر باندې، کتاب باندې، اخرت باندې. وترغیب الی ذلک، ایمان ته ترغیب. وفواید ذلک، د ایمان پیدې. ونقصان ترک ذلک، او چې څوک ایمان پریږدي د هغې نقصانونه. بس دا خبرې وایي، صورت ذکر کوي. الایمان بالله وبرسوله وبکتابه وبالیوم الاخر والترغيب الى الايمان وفوائد الايمان ونقصان ترك الايمان. خدای ټول نو تعبیر وکي په دعوت الى الايمان سره. تعبیر ته څه وکي؟ دعوت الى الايمان. سرورمه خبره دریمه یاد کړئ، مقاصد السوره. د سوره بقره څه مقصد دی؟
نو د سورې بقره مقصد په یو دو تعبیر وتویم. یو دا اثبات المقاصد الاربعه، مزه مقصد د سورې بقره دی اثبات المقاصد الاربعه. سرور مقصدونه دا صورت خید تا رنبه مقصد توحید دا اولنا تر شپگ نوی پوره قل من کان عدو ولی جبریل. دویم مقصد رسالت دا قل من کان عدو ولی جبریل لی سلبر رام تولو وجوه کن غالبا یو سر شپگ ویا دی. درم مقصد جهاد دا لی سلبر رانا یا ایها الذین آمنوا انفقوا دا آیت الکرسی دا مخکې د آیات چې د 200 راځي تاسې وګورئ څومره یاد دی 87 ووایئ کنه. یا ایها الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی 253 سورې دیکھیں جهاد او دا آخر آخره پورې به دې کې انفاق چاته ویلې کنه چته ما ته دې څه د پاسه د دونیمې سپارې صورت دې ما ته دې مقصد وایا وای ان شاء الله یومن کې د تشم وای دې لې سلبر کورې من کان ادوان جبريل کورې توحید لې سلبر کورې رسالت یا ای الذین امنو کورې جهاد اخر کورې انفاق. بزا سوره بقره لن حاصل دې د کندې زوې وای څه خو ګوي څه خو وای کنه چې ټول نشوي لې نو دا خو وایا. دویم مقصد د صورت او دا ډېر پیداناک دی ښه اعداد الامه لعماره الارض والقيام بدين الله وبيان اقسام الناس وبيان اصول الايمان وكليات الشريعه. سوره بقره کې 15 خبرې دي غټې غټې. اعداد الامه لعماره الارض یو د سه خلق تیار ک چې د الله د ازمکه په دین آباد کی ول قیام بدین الله د الله دین باندې کلکیدل. دریم و بیان اقسام الناس دنیا کې چې څونه انسانان دي دا غیر ټول اقسام د تخی دا خلق دی دا خلق دی دا دی دا دی و بیان اصول الایمان و کلیات الشریعه اصول د ایمان او د شریعت کلی د سوره بقره ذکر کای. نو سوای سوره بقره کې اول خبره څه شو اعداد الامه لعماره الارض دویم القيام بدين الله دریم بیان معرفت اقسام الناس خلق به پیر جنې کړه او سلورم بیان اصول ایمان او پنځم بیان کلیات شریعه. اسو خبرې بقره کې شو پنځه خبرې شو امت جوړ کا چې دا لاس مکه آباد شي په دین قیام به دین الله د خلقو اقسام وو پیژنا اصول د ایمان وو پیژنا کلیات د شریعت وو پیژنا. بس سوره بقره د دینه بس کوي. سلورما خبره د صورت خلاصه اجمالی خلاصه سوره بقره څلور حصے ده. لومبه حصہ 96 پشپک نوی پوره د توحید. دویمه حصہ 176 له سلبر را یو سل شپږ وی ادب زې پوره ده رسالت. دریمه حصہ یو سل 53 153 جهاد و هم 253 او سلورم احسا آخر اپور اغیر کی انفاق فی سبیل اللہ. بسار صورت لن حاصل شو تفسیری خلاصر صورت دادا سوره بقره سلور حسی دا رنبه حسی شپگ نگی پوری دا دا سلور بابا دا سو بابا دا سلور رنبنه باب آیات شلم پوری دی. یا ایو الناس اعبدوا دا آیات پوری یو اشتیو کشل دی تسیو بوری یو اشتیو کشل دی
رست طرف معلومی گیره مخی بنامی باید سوم ده ده یا یوحنا سعبدو پوری ده انو که شلم متوی و که وشتم متوی ده باب که اول ده قرآن عظمت ذکر کئی پس ذکر ده دری صفتونو ده قرآن الکتاب یو لا ریب فیه دعا هدن للمتقین دری بیدری ڈالی ذکر کئی مومنان او داغی پنز سپتونا او دنیاوی او خروی جسا اولائی کالا او دم ربیم و اولائی کوم المفلحون دویم اڈالا کافر او داغی دری قبائح و من الناس دا ان اللذین کفروسا حکم دنیاوی او خروی ختم اللہ علا قلوبهم اولهما صاحب عظیم بہترین جماعت ذکر کئی چاہے تو منافقان ہوئی ومن الناس من یقول سا فنزل اس قباحتنا دا غی سرد حکم دنیاوی و اخروینا اواخر کدری مثالنا او کسویب مسلهم کمسل اللذی او کسویب من السماء یکاد البرق یخطف ابصارهم او اخر کې به تفریق توحید باندې باب چې ختمی اخر کې به توحید باندې تفریدا ان الله على كل شيء قدير بس الله قدرت باندې حاصل د باب څه شو عظمت د قران په ذکر د درې صفاتونو درې ډلې سره د حکم دنیاوی او اخروی او د صفاتونو دا غونه او آخر کس شئ شو دری مثال او بید تفریق توحید ان اللہ علا کل شئین قدیر داد دیشل و آیاتونو حاصل شو امتیازات در صورت سورہ بقره سه امتیازات دی نو یو امتیاز خیداره چه دار قرآن در بطر صورتون داره بزا امتیاز شکتا دویم مزامین عالیه دا قرآن سلور ذکر کئی دا امتیاز دے درم پنزل لس امسیلہ پدیکے دا بل امتیاز سلورم دا غوا واقع ذکر کڑے دا دا بل امتیاز نہ شبہ پر رسالت دا رسول اللہ و دا غی جوابنا دا بل امتیاز واقعہ دا ابراہیم علیہ السلام دا دری پیدو دا پارا دا بل امتیاز تحزیب الاخلاق تدبیر المنزل سیاست المدن دا دے مسائل ام ذکر کری دی دا بنی اسرائیل و قسی ام ذکر کری دی علم ترائل الذین خرجو من دیارین علم ترائل الملائی من بنی اسرائیل آیت الکرسیم در که کنا دا نمرود او دا عزیر علیہ السلام و دا ابراہیم واقعان دا این پاک شردون و مثالون آیت المدائنب که دا ناشنا دا امتیاز نڑک صورت دے زر پک اوامر زر نواہی زر حکم زر اخبارات وغیر صالح نورم دیر امتیازات دے بسم اللہ الرحمن الرحیم امداد غارم پشورو کے پنم دا غالا چلے گلے دے قرآن دا پارا دا تقوی بسم اللہ اللذی انزل القرآن للتقوی الرحمن اللذی عم بنعمی بنی اسرائیل اغالا چعام کڑی دی بنی اسرائیل پخبر و نعمتنو الرحیم اللذی خص نبینا ببعثتی الى جمیع الناس اغا اللہ چه خاص کڑی دی زمان پیغمبر پلے گلو بانی طول خلقو تا علی فلام میم در صورت اولنے یاد دے
اول د صورت کې الف لام میم ذکر کړی دی په کوم صورتونو کې چې ابتدا په دې الفاظ راغلي الف لام میم ان شاء الله رسته وایم او دا حروف راغلي نو دې ته حروف مقطعات وایي څه شی ته وایي دې باره کې یو څه خبرې نو اوس کوم دا به وروسته صورتونو کې بیان کوم ښه قرآن کې دا مقطعات په پنځه طریقو مستعمل دي څو طریقو باندې پنځه طریقو باندې دا مستعمل دي احادی مفردات چې ورته وایي یو یو هم راغلی دی صاد قاف نون دا یو یو دی کار سورہ قاف کې قاف دی صاد کې صاد دی قلم کې څه دی نون دی نون والو قلم یو مایسترو کله الله دوه دوه یو کړي سنئی چې ورته وایي طه طه سین حامیم دا څو څو یو کړي دي کلا الله ثلاثی ذکر کړي درې درې یو کړي الف لام میم الف لام را طه سین میم دا څو ذکر کړي درې کلا الله رباعی ذکر کړي دي ترکیب د څلورو نه کړي الف لام میم صاد سوره عرب کې الف لام میم را دا کوم سورته کې دي رات کې صحیح وي بل غلط را باندې نو وي کله کله الله خماسي ذکر کوي پنځه یو کې کاف ها یا عین صاد سوره مریم ها میم عین سین قاف کوم سوره ده شورا کې امام ابن کثیر دارنګي امام ابن عادل دمشقی حنبلی اللباب فی علوم القرآن کی دا ذکر کری دی چه دا مقطعات و پنز طریقی قرآن کی دی احادی سنائی و سلاسی و ربائی و خماسی دی بارا که دوی ما خبر آیادا کئی دی که دو ما سبدی دو علماء د متقدمین علماء په نیز د حروف ویل شي زکاغی په هر کلمه د حرف اطلاق کوي کوي اسم یو که فعل یو که حرف او د متأخرین په نیز د بیا اسماء ویل زکه دای په ویری الف دا اسم دی د پاره د څه شي د غنیق چې ولاړ دی د دې لام اسم دی د لام او میمی سم دید میم دا پارا متاخرین و تا سنو بای اسما بای او متقدمین دی تا سنو بای حروف و تا وی او دیتا مقطعات وی قطع جو دا والی تا وی زکر دا با دا یو بلسا علم با نوی تا دسی نا چی علی بلامیم سواد کی وی چی علمس نن علمس علمس با نوی قطع باب کی که علف لام میم او سشه سوال اگر کلیکل مرکبی په دې باندې په اطلاق څه شي کې مفرد به پکې دا مقطعات چې دي دا ټول څوارلس حروف دي څو حروف دي څوارلس د یو کم دیر صورتونو ابتدا کی راغلی دی بی حسب تکرار طول اتا اویا دی شعب الیمان هم اتا اویا دی کنا چه تکرار تلری که نصوار بس باتی کی گیا چه ما تکراری نصو دی اتا اویا بس علماء ہوئی ویدی که شعب دی ایمان تا بیشارا دا دا کم حروب دی
دی کلمه را جمع کړی دی ولی فیضان صاحب نص حکیم قاطع له سرنا نص حکیم داد حکمتناک الله آیات دے قاطع یقینی دے او له سرون د الله کے رازم شتا نص حکیم قاطع له سرون ورنن سواد حی کافیا من قاب طاع لام حا سن را نص حکیم قاطع له سرون چا د سویل دی چې د سوای لم یستع نور حق کرها لم یستع نور حق کرها چا چې حق بد ګڼلې دی نو الله یې ډیوانه ده بدل کړي لم یستع نور حق کرها چا د سویل دی چې دی حروف کې دی طرق سمعك ان نسيها طرق سمعك ان نسيها چا چتا خبره کوله بده بزان مګنا بزانی سید شکانا طرق سمعك ان نسيها تا ته څوک به په سودی سید کوي او ته بده خوشاله کېنا دغه دا څومره جمله چې راغلي دي بس دا څه دي کلمات چې دي دا مقطعات دي که په هر تعریف باندې وي دا سو خبری شوید مقطعات و بارکی ها؟ او دو برا تا نکی نی کنا دو سل شوید دیر شی شوید کتابت دا مقطعات و یو اسما دا مقطعات چه دو مذبو کد دا سو شو دو او دا خبرم اوز دری وکڑا سلورم اپایدا دری عقیدی با دا مقطعات و بارکی ساتی حروف مقطعات دوباره کې وسو عقیده ساتي درې عقیده اول عقیده ابن کثیر ذکر کړی دا چې دا عقیده به ساتي چې دا حروف الله به پیدا نه دی راځي کېږي فائدہ کښته دی او کڅوک دا وایي چې قران کې دې کلماتو کې څه پیدا نشتا نو ابن کثیر وایي دا ډیر خطا او خمقل سره دی نو یو عقیده بدل لري چې په زمن په ایمان دې کل نو من عند ربنا الله عبس نه دی راځي کې دي دې کې فائدہ شته دی دویم عقیده امام سیوطی دی کړی دا سیوطی وایي مقطعات چې الله په کوم صورت کې را لېږلي دي هغه حروف دغه صورت سره مناسب دي لکه څنګه قاب د سوره قاب سره مناسب دی نون د قلم سره مناسب دی الف لام میم د بقره سره مناسب دی الف لام میم صاد د چا سره عرب سره کاف ها یا صاد د چا سره مریم سره ان شاء الله بعضی مناسبتونه به مونږ وو درې ما عقیده دې کې دادا چتا دلالت کئ په اعجاز او بلاغت د قران باندې یا خلقا ای عربو ای د قران مخالفینو تاسو چې وایي دا پیغمبر د قران د ځان نه جوړ کړي رشید دی یو الف لام میم معنی او پیځي به زوی وي وای فتحدا باکثر سورتین الله له چې لنجور کې چور شي یو وړو کې ټکی معنی بس دا درې عقیدې کې دي درې ما عقیده دا دلالت کوي په فصاحت او بلاغت او اعجاز د قران باندې پنځم خبره او دا لږه اوږده ده اقوال د علماو د مقطعات مبارکه اقوال د علماو د مقطعات مبارکه زه ان شاء الله د دې علما او اقوال ذکر کوم او به اخر کې چې کما غره او بهترینه خبره ده
ان شاء الله دا غي تذکرہ کو شعبی سفیان ثوری محدثین غی وئی هي سر لله في القران ولكل كتاب سر ده هر کتاب یو رازی او ده قران راز ده مقطعات دی بس او ده قول ده ابو بکر رضی اللہ عنہ علی عمر عثمان ابن مسعود ده ډیر صحابونه قرطبی او بغوی نقل کړی دی امام ابو حاتم وئی ویلا ندری ما اراد اللہ بها من پدین پویگو چه اللہ پو مقطعات سی اراده کڑی دا ابو اللہ سمرخندی دا عمر عثمان علی ابن عمر عثمان ابن مسعود رضی اللہ عنہم نا نقل کڑی دے چه حروف مقطعات من المکتوم الذي لا يفسر دا غپت علم دے چه دے تفسیر نکی گی تفسیر سمرقندی دا دے قول نقل کڑے دے جمال الدین قاسمی وئی وی خلق دو قسم شوی دی بعضی وئی چه دے علم مستور دے بس اللہ تا پتہ دا او بعضی خلقو چه تفسیرون کڑی دی تاویلون ماویلون دغه قول چې دی دا ډېر غوره دی چې بس حروف مقطعات د دې علم د الله سره د وجه نه علما وایي وایي الله اعلم بمراده بذلک دویم قول به دې کې دا دی چې دې کې خلقو څه تاویلات کړي دي ښه ډېر زیات اگر که پایده کې کم هم د خوبه مو یو قول داده ابن جریر جامع البیان کې وایي نور علما هم ویل دي شوکاری صاحب هم ویل دي ابن جریر وایي اختلاف د علماو په دې کې دی چې د الف لام میم څه تعمیل دی وایي بعضې وایي چې دا د قرآن نوم دی اسم من اسماء القرآن دویم قول د مجاهد دی چه دا فواتح القرآن ده بس دا قرآن صرف یو ابتتا ده درم قول دا زید ابن اسلم ده و ایداد دا سورت نوم ده سلورم قول دا سدی ده و ایداد اسم اعظم ده نالا پینزم قول دا شعبی ده و ایداد اللہ دا نومن ندی علیب لامیم و ایداد اللہ نومن دا کمزوری قولونه دی شپگم قول ابن عباس تا چا منصوب کرده دی چه قسم اقسم اللہ بیه و هو من اسمائی اللہ وی پادی پلامیم می دی قسمی دی اللہ نمونو کی دی وی اوم قول داده دا سعید ابن جبیر چه علیب کی آنا تا اشاره دا لام کی اللہ تا اومیم کی آدمو تا نمانه دا علیب لامیم دادا ان الله اعلم بس په الله وی خپو یو تاسو کې کار نه لري اتم قول د عیسی ابن مریم دی الف کې الله ته اشاره ده لام کې لطیف تمیم کې مجید ته الله او لطیف مجید الله ډیر باریک د عزت والا دی قران شروع کا په باریک خبرو باندې پوی کې عزت بدر کیلا ابن جریر دا قول ذکر کړی دی نهم قول الف الله لام جبريل او من محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په خوا به خلکو دا ویلې طالبانو به ویلې هلکه اعتراض باندې کوم څه اعتراض کې لام د الف نه میم له سره وړي دي څه شی لام د الف نه میم له سره وړي دي یعنی جبريل د الله نه محمد رسول الله له سره وړي دي نو چې خیر طالبونه هغه به ویل چې زه لیکل کتاب دا کتاب یې راوړی دی که الله رایب پی لسم قول دا دی الف کې اصل ته اشاره ده لام کې لازم تا او میم کې محکم تا معنی دا ده
اصل او لازم الاتباع محکمه خبره چي دا هغه سالک الکتاب لا ریب فی محایمی تفسیر الرحمن کې دا معناګانی کړی دي چا ویلې دي کې مخارج ته اشاره ده الف حلق دې کړه حروف حلقیه دي شپږ حروف دي کتاب کې ویلې دي او لام وسط د مخارجو او میم چې ده دا کوم مخارجو کې ده شفوی کې ده خو به طالبانو ویل حروف شفوی وي با میم پا وو دی وای چې راځم یک بم پوتی جوړیږي بم پو وای دا شفوی حروف دي وای دې کې دې ته اشاره ده ابتدا ته وسط او میم ته سمانا کده چې به پلان دی او که په مېن ساو کله برو که هر طرف ستړې کې رسالې کل کتاب په قران ستړې کې سینې چې ناتونو نظمونو شعرونو څخه شوي ښا نن خو دې شعر زور کړي دي تکړه سړی هغه دی چې مړی له خا आवाज ورکی او ترنم دا وای نه نه دا د مړی مخرجونه دي د پسې شی باندې ستړې کې په زارې کل کتاب باندې امام شافعي رحمت الله علیه ویلو ولولا الشعر بالعلماء يسري لكنت اليوم اشر من لبيدي کدی شعر په علي علماء باندې عيب نه لګولې او دا مناسب وي سبد لبيد نه غټ شاعر وي خا عالم سړي سره شعر خوان نه کوي خا سر من تربانی منګه پدیرا واړو چې لکه دعوت کوي بیانونه کوي دلته دا خوان ور کوي چې بس ریوټیشن کې ناستې وو په دغه مې غوږی باندې ملا سی خیو نه توې ما نه ته مو یو خو کار وته مو یو دیار رسم قول چا دا ویل دي وای تا دا بوجدو ته اشاره ده لام بوجدو الف بوجدو کې یو ده لام دیرش ده او میم څولېخ ده اشاره دې ته ده چې محمد رسول الله یو کال عمر دی دیو سالی کل کتاب پدی کتابی ہو لگوا ابن کثیر وی دا دا محمد ابن صاحب کلوی خبر دا دا طول ایسای پرویت دی ابو جدو تا دا اشاره نکی سوار رسم چاویلی دا حرکون دی اللہ دا قسم دا پار را اولی دی اللہ وی ازماری پدی دری حرکی زی کلیمہ قسمی چزاری کل کتابو خبره کمزوره ده پینځلسمه خبره چې دی کې اعجاز د قران دی تحدی ده کې چلن چوته وي یا خلکا دا قران الله را لېږلې دی دی پیغمبر د ځان نه نه دی جوړ کړي که جوړ کړي دا الف لام میم ستاسو کلمات او حروفونه هر د ځای معنی وکړي شابه او دا قول شیخ الاسلام غره کړی دی چې دا معجزه د نبی رسول سلام دا اعجاز د قران هم دی شپاړسم قول قرطبی ابن کثیر اکثر مفسرین خلفای اربعون هم نقل کوي عبد الله بن مسعود نے هم نقل کړي ډیرو تابعین هم نقل کوي چې معاند الف لام میم الله ته معلومه ده بس الله اعلم بمراده بذلك الله تړه را خپت ده به د دې مسلې تحقیق چ ګوري ابن جریر هم ذکر کړی دی ابن کثیر الجامع الاحکام القران د قرطبی فتح البیان په مقاصد القران محاسن التاویل القاسمی الاعراب المفصل لكتاب الله المرتل اعراب القران الكريم د محی الدین معانی القران د نحاس فتح العزیز د شعبد العزیز فتح القذیر د شوکانی ماوردی بغوی کشاب سمرقندی احسن الكلام زمن د استاد محترم د ټول د مسائل ذکر کړی دي تفصیلا یو خبره به بل ذکر کو چې دا به ان شاء الله ډیره فائدہ ورکی الله دې ما او تاسو ته فائدې ورسوي فوائد او حکمتونه په مقطعاتو
کمی پیدی دی او څه حکمتونه دي چې الله دا مقطعات راوړي. اول حکمت دا دی دې کې تحدي ده کافرو ته، اعلان د مقابلې دی کافرو ته. دویم حکمت هغه دا دی چې قرآن کریم په معنا که پوهېږي نو هم الله اجر درکوي، او که په معنی نه پوهېږي نو صرف په تلاوت یې اجر ملاوېږي. لکه الف لام میم معنی باندې نه پوهېږي هم اجر ملاوېږي. حدیث کې دي چې الف یو حرف دی، لام بل دی او میم بل دی. دیرش نیکۍ کې شو. متاخرین چې وایي دې ته حرف مه وایه، څه شی ورته ویو؟ اسما ورته ویو. وایي د پیغمبر د دې خبرې سبب څه کوي؟ لا اقول الف لام میم حرف، بل الف حرف ولام حرف وميم حرف. وایي متاخر ویلې، متاخر باندې څه کوي؟ هغه نه ته متاخر یې، اوس وروسته وایه چې هلکه ښه دې ونه کړه چې دا دې ویلې. Oh,